د پښتو ژبې تاریخي کتاب پټه خزانه ته لنډه کتنه. پټه خزانه د هوتکي پاچا اعلیحضرت شاه حسین هوتک د واکمنۍ د نامتو لیکوال محمود هوتک د داود خان هوتک زوی هغه تذکره ده چې په 1141 او 1142 لږدیز کلونو کې لیکل شوې او د 500 پښتنو شاعرانو او لیکوالو ژوندلیکونه د تاریخ په زړه کې ساتلي دي. دغه اثر په کال 1422 لمریز کال کې لوی استاد علامه پوهاند عبدالحی حبیبي وموند او له فارسي ژباړې سره یې خپور کړ. د پټې خزانې له برکته د پښتو ادبیاتو تاریخ ډېرې ورکې پاڼې خو نامتو څېرې رابرسېره شوې او جوته شوه چې پښتو ژبه لرغوني ادبیات لري، خو د وخت ناخوالو پیښو او جګړو ورنه ډېر څه خوړلي دي. که څه هم د پټې خزانې تر خپرېدو کلونه وروسته یو شمېر د پښتو ژبې سیاسي متعصبو او پردي پالو عناصرو پر دغه کتاب بې معنا او بې منطقه نیوکې وکړې او ځینو خو داسې هڅې هم وکړي چې څرګنده کړي چې دغه کتاب ګواکې جیلي او لوی استاد علامه عبدالحی حبیبي پخپله لیکلی دی. علامه حبیبي د پټې خزانې په رابرسېره کولو سره د پښتو ادبیاتو په تاریخ کې د یوې داسې څېرې په توګه وپېژندل شو چې د پښتو ژبې لرغونی تاریخ یې راژوندی کړ او ټولو افغانانو د علامه عبدالحی حبیبي دغه هڅه ډېره وستایله. د پټې خزانې تر خپرېدو له مخه داسې ګمان کېده چې پښتو ادب له بایزید روښان، خوشحال بابا او رحمان بابا نه راپیلېږي. په داسې حال کې چې پټه خزانې ثابته کړه چې پښتو ادب ډېر پخوانی تاریخ لري او د پښتو تر ټولو زوړ شعر د امیر کروړ هغه تاریخي ویاړنه ده چې له تاریخي پلوه د خورا ارزښت نه برخمنه ده چې د ویلو تاریخ یې 119 هجري قمري کال ته ورګرځي. پټه خزانه ډېر ځلې چاپ شوی دی او یاد کتاب په فارسي، الماني، روسي، انګریزي او عربي ژبو هم ژباړل شوی دی.